بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ سره په بازي ټینګ کې دا که خیال وکړئ دغه نه مخکې چې کوم د ورځې مونږ کاونټ کړی دغه کې کنډیشنز وو. په بازي ټینګ کې د دوو ډیټو په منځ کې مونږ ورځې کاونټ کوو بغیر د کنډیشن نه. نو څرنګه کیلکولیټ کیږي؟ لکه دلته ما سره څه دی، یو ټاسک دی، هغه ټاسک په څه شي باندې په 1-1-25 باندې سٹارټ شولو او په 20-1 باندې دا کمپلیټ شولو. کوېسچن دلته اتانه څه دی چې بغیر اینی کنډیشن، مطلب دا چې دا کنډیشن پکې نشته چې هفته او اتوار مو چټي یا به جمعه چټي او دا د پکې ویکند دي. دغه دوه ډیټو په منځ کې ټوټل څومره ورځې دي؟ نو ټوټل ورځو کاونټ کې دوه لپاره موږ سره څه فارمولا ډیز، په ډیز کې څه شی ان ډیټ په اول ور کې کاما بیا موږ سره څه سٹارټ ډیټ انټر د کړلو نو تاسو څه وخی د دوه ډیټو په منځ کې چې څومره ورځې وي. په بازي ټینګ کې موږ بغیر د کنډیشن نه دوه لکه مثال به زه تاسو لر کوم د دغه کورس چې کوم ډیوریشن دی دا چې سٹارټ ډیټ او ان ډیټ موږ سره غوړه شیر کړي په دغه باندې شروع کړه دغه ختم کړو ځکه کمپلیټ اوس پکې فی الحال خو چټیان شته. که زه وګڼم چې موږ مسلسل کلاس ته هفته او اتوار او جمعه پکې چټي نشته دی او زه ټوټل ورځې کاونټ کوم نو د لپاره موږ سره چې دا فارموله موږ استعمالولی شو. که موږ وغواړو چې موږ څه وکړو، موږ صرف د ډیفالټ چې کوم ورځې اوس که خیال وکړئ موږ سره دلته ورځې خو په دغه ځای کې میکسیمم موږ سره نارملی چې څومره مطلب مختلف قسم کارونه کیږي نو په هغه کې میکسیمم ورځې دوی وي په دا عام چې کوم پبلک سیکټر پروجیکټس دي. دا چونکې پرایویټ سیکټر پروجیکټ دی نو پرایویټ سیکټر پروجیکټ کې ان جی او والا خبره به وکړو. یو چې کوم مطلب دا چټیانو پلین وي دا پلین د عام د پبلک د چټیانو نه ډیفرنٹ وي. مطلب دا چې دا ورکینګ ډیز کامې وي د چی په نسبت باندې د عام ګورنمنټل. تاسو که د خپل کالج وکړئ اگزامپل وکړئ دا تھرو آوټ د ویک چلیږي صرف اتوار پر ورځ باندې چټي و دا چې کوم دا پروجیکټ ته په دا پروجیکټ کې مطلب ان جی او ولا خپل مرزه مطابق شي کې دا ورکینګ اصل کې دا چټیانې دوه مونږ له نه راکړي دي ځان لور کړي دي دوه په دفترو کې نوستي کنه ای دوه په جمعه هفته اتوار باندې دفتر آف وي نو چې په خپل آف وي تاسو هم یې تام آف شولو نو په ټیم کې مونږ شي کړی شو مونږ دا فارمولا په ترو باندې کړی شو. خبي مونږ سره یو فارمولا دا ایډیټ په نامه باندې نورمالي مونږ سره په بازي ټینګ کې شي وي که تاسو خیال وکړو خلک یو شی راواخلي ورته یې چې څلور میاشتې بعد بیلر کم لکه په نن ډیټ باندې ما یو شی واخیستو او زه ورته یم چې د دغه چې کوم فرست پیمنټ دی دا بیرته زه څلور میاشتې بعد کم نو څلور میاشتې بعد یا فار ایگزامپل ما نن کشت ویر کړلو ورته یم چې دا پیله کشت شو ما څلور میاشتې مخکې ویر کړی دی نو څلور میاشتې مخکې یا څلور میاشتې بعد دا مونږ په څه شي باندې کلکولیټ یا مثال څلور نه کم او زیات هم کیدای شي. ګوره مونږ سره دوه قسمه ویلیو په دا فارمولا کې اپلای کیږي یا به پازیټیو ویلیو وي یا به نیگیټیو ویلیو وي. کله چې ویلیو نیگیټیو ورکی او څه شی ورکی ټول ورکړلو نو دغه ډیټ نه 2 میاشتې مخکې چې پازیټیو ورکړلو دغه ډیټ نه 2 میاشتې بعد په سیم ډیټ 2 میاشتې بعد دلته به زه څه وکم دا فارمولا بیرته په دغه کې اپلای کوم. فار ایگزامپل په دغه کې ما ولیکل چې ای ډیټ په ای ډیټ کې ما سره څه شی دی سٹارټ ډیټ دی کنه مو سٹارټ ډیټ ورکړلو کاما زم چې دا 3 میاشتې بعد شي دلته ما ولیکلو چې 3 انټر مکړو چې انټر مکړو نو 3 دا 1 ته نو 3 منت بعد به دا تاسو سره شي وي دا به تاسو سره 4 منت وي مطلب دا په 4 څلورمې میاشتې ته خبره د څلورمې میاشتې پهله تاریخ پوي. اوس که زه وغواړم په دغه کې بیرته اپلای کوم چې څلور یا 5 میاشتې مخکې نو دلته به زه څه ولیکم زه به ولیکم چې ای ډیټ دا سٹارټ ډیټ مې ورکړو کاما دلته مې ورکړو -3 درې میاشتې مخکې ما سره کوم ډیټ و دغه میاشتې انټر مکړلو دلته څه راغلو یو کوډ راغلو دا کوډ اصل کې موږ سره د ډیټ کوډ دی په دوه طریقو باندې کیږي یا دا چې دا سیل ما سلیکټ کړلو او دلته زه څه وکم په دغه کې د فارمیټ پینټر پر ترو باندې دا فارمیټ کاپی کوم دلته پیسټ کوم یو طریقه دا دویمه شی دلته به دا مسله کړلو رائټ کلیک په وکي دلته فارمیټ سیل دی دغه براو شي. درېمه شی دغه کې ته څه وکړه کلیک وکړه دغه نه دغه څه ورکاله شي فارمیټ ورکاله شي چې ولا د ډیټ ولا دغه به مو سره شي چې کوم فارمیټ هم ورکم. بل طریقه چې کنټرول 1 کیبورډ نه پریس کا اون دغه له تو بیا راولي
کله هم چې تاسو فارمیټ سیل راولو او مطلب په یو سپیسیفیک سیل کې یا سپیسیفیک رینج کې دا په یو سیل کې نه په رینج کې هم تاسو کړای شو لکه ګوره دلته ته وخام فور ایگزامپل دغه ځای پرې ما دا رینج سلیکټ کړلو چې زه کوم فارمیټ اپلای کوم چې په دغه رینج باندې راشي ما وولو کیبورډ نه کنټرول 1 مو وولو دلته به زه راشم ډیټ له په دغه ډیټ کې به یو ډیټ فور ایگزامپل د پیله چې کوم ډیټ سلیکټ دی ما دا سلیکټ کړلو دغه ځای نه ما اوکې کړلو چې اوکې مې کړلو دا څه شی دی مطلب دا چې د دغه ډیټ نه څومره وخت مخکې 3 میاشتې مخکې ما سره دا ډیټ و خزه اوس که مثال په تور باندې دا څه کوم دلته ډبل کلیک وکم نو دا به تر د اخیره پورې درومي دلته ما ډبل کلیک وکړلو دا یک شی وکړو تر دغه لاسټه پورې راغلو اوس دلته مونږ ته ضرورت نه و چې مونږ کنورژن کړی وای سله ځکه چې مونږ الریډي د فارموله شی کړی و دا رینج کې کمپلیټ رینج کې د فارمیټینګ مونږ اپلای کړی و داسې که زه په دغه سیل باندې اپلای وکم او کلیک مې په وکړو د پروسس ته مونږ اصل کې په ایکسل کې سی فلش فیل ورته یو فلش فیل چې کله مونږ یو فارموله یا یو اپریشن وکړو او مونږ غواړو ډیفالټ کې فور ایگزامپل ما 1 کړلو او زین چې ما سره دا 1 اخیره پورې لاړ شي کومه پورې چې زه غواړم په بازي ټینګ کې مونږ ته دا په فلش فیل کې ګوره دلته تاسو سره ور کړیم دي دا په اخر کې څه ور کی په دغه کې ما کلیک وکړلو دا چې کړه دی دا سیل کاپی کړي فارمیټینګ کاپی کې فارمیټینګ نه بغیر کاپی کې او چې پکې کړای شي ته پکې فلش فیل کړای شي اوس دلته موږ د کومه فارموله چې دا فارموله تر د لاسټه پورې کاپی کړل چې کومه فارموله اپلای شوی دا فارموله اپلای شوی په بازي ټینګ کې موږ سره ګوره دلته به زه ما چې ولیکلو 1 او دا 1 زه دغه چې وکم دا کارنر نه راونه سم دا سیده ځای پرې راولم شی وکړلو دا یې په 1 باندې فیل کړلو که زه وغواړم چې دلته د 1 2 3 راشي مونږ اکثر بیا چې په دور سره ولیکو او بیا دواړه سلیکټ کو دغه سونه طریقه چې په دغه باندې کلیک وکړه او دلته چې وکړه په فیل سیریز باندې کلیک وکړه دا به ډایرکټ شي کی تاسو سره به سیریز ته کنورټ کی نو دا مونږ سره د ایډیټ فارمولا وا چې په ایډیټ باندې مونږ چې کړای شو مخکې د سپیسیفیک ډیټ نه 2 3 4 5 چې څومره ریکوایرډ وي هغه مخکې من ډیټ او په بعد کې 2 3 4 یا 5 څومره ډیټ مونږ وړو هغه ډیټ مونږ کیلکولیټ کولای شو خیدغه نه بعد مونږ سره چې ایمنت فارمولا ایمنت فارمولا مونږ چې کله تاسو که خیال وکړو هغه تاسو ته مو اټینډنس شیټ جوړالو په کې مونږ دا استعمال کړی و ګوره مونږ سره په بازي ټینګ کې چې وي فرست ډیټ ګیون وي مونږ ته لګا دلته به زه تاسو ته فور ایگزامپل وخوم ما چې ولیکلو چې 1/1/2025 اوس د 2025 اخرنۍ ډیټ چې دی دا مونږ ته اینډ اف منت مونږ سره لګا د منت چې کوم لاست ډیټ وي دا بدل دی کنه د فبرवरी یو قسم دی د جنوري یو قسم دی داسې مونږ سره بعضی 30 دي بعضی 31 دي بعضی مونږ سره چې 28 یا 29 دي نو مونږ سره په ای او منت باندې چې کیږي د منت لاست ډیټ راوځي څنګه راوځي خبره دا چې دلته به تاسو ته وخم ای او منت مو ولیکله په دغه کې مو ورکړو سٹارټ ډیټ نه بعد دلته درې قسمه ویلیو زه ورکاله شم زه دوزه کې ورکاله شم 0 چې 0 ورکم د دغه میاشتې به ماته چې وخی لاست ډیټ وخی ګور دلته مو ولیکلو چې 0 انټر مکړو چې وخلو چې دا مونږ سره به وي دا 30 منته شپږمه میاشت کومه دا 30 منته بل دویمه خبره ده چې any positive value not 0 مطلب 0 مونږ سره پازیټیو دی خو دا چې دی دلته بیرته زه وکم ما ولیکلو چې اینډ اف منت دا سٹارټ ډیټ مې ورکړو کاما دلته مې چې ورکړو 1 مې ورکړلو نو دا به چې وخی دا به د دغه نه بعد کومه میاشتې دغه لاست ډیټ په وخی دغه نه بعد شپږمې پسې چې ومه یې کنه انټر مکړلو دلته دا کوډ راغلو دا کوډ زه په ما طریقه کړای شم اسانتیا لپاره په فارمیټ پینټر ما کلیک وکړو دلته راغلم دلته مو سره چې وشو دا ډیټ وشو د 7th منت لاست ډیټ چې 31 دی خدلته موږ سره کوم غوړو فور ایگزامپل په دوزه کې ما ولیکل چې اینډ اف منت دا سٹارټ ډیټ مو ورکړلو دلته مې چې کړلو -1 مې ورکړلو -1 شپږم نه د 5مې میاشتې انټر مکړو چې انټر مکړو دلته مو سره دا کوډ ډیټ راغلو زه به دغه ځنه د فارمیټ کاپی کم او دلته به چې کوم په دغه سیل کې به کلیک وکم په فارمیټ پینټر باندې دا مو سره د 5مې میاشتې ګوره دا شپږمه دا اومه شو او دا موږ سره چې د 5مې میاشتې لاست کوم ډیټ ته دا چې 31 دی نو اینډ اف منت موږ سره دا فارموله چې دا استعمالیږي د شي لپاره په درې قسمه پیرامیټر د کرنٹ منت لاست ډیټ د پریویس any month last date او د after د current ډیټ نه چې کوم منتو غوړي دا هغه مونږ چې کړای شو
چې کوم لاست ډیټ ته دا کلکولیټ کولای شو. خو په بعضې ټینګ کې دلته تاسو ته به چې دا کوم سیل دی دا سیل به تاسو ته داسې ښکاري لکه سیم. دا دواړه سیلونه به تاسو ته سیم ښکاري، سیم دي که نه. دا ته زه وښیم چې دا سیم دی. موږ سره په بعضې ټینګ کې څه شی وي، موږ سره کنډیشنلي څه شی کلکولیشن وي. که دلته زه تا ته وایم چې هغه خلک کلکولیټ کا په دغه سیل باندې چې کوم په 2025 کې جویننګ کړی دی، نو دا لپاره به زه څه شی استعمال کړم؟ کنډیشنل کاونټینګ به وکړم که نه. دلته ما ولیکلو چې کاونټ اف، په کاونټ اف کې به زه دا رینج ویر کړم که نه. دا رینج مې ویر کړلو چې دا څومره رینج دی. دا رینج ما سلیکټ کړلو کاما. په دغه کې څه شی وګوره 2025 وګوره. نو 2025 چې څومره وي دا به څه شی کي. اوس په دغه کې تاسو ته 2025 سکور شته پکې که نه شته پکې؟ شته پکې. څو دي پکې؟ 3. انټر مو کړو دا خو چې 0 دی. اوس همدا دلته په دغه ځای کې وکستی. ګوره ما دلته څه وکړلو، ما ولیکلو چې کاونټ اف، په کاونټ اف کې ما دا رینج ویر کړلو. همدا سیم فارموله دغه ځای کې زه څه کړم 2025 ویر کړم. انټر مو کړو دلته یې چې 3. نو دغه کې اصل کې نور څه نه دی. په دغه چې کوم مونږ ته دلته ښکاري دا 2025 نه دی. زه به په دغه سیل باندې کلیک وکړم چې په سیل ما کلیک وکړو دا کمپلیټ ډیټ دی. کمپلیټ ډیټ دی که نه. اوس دا څه شوی دلته څه داسې ښکاري؟ فارمیټینګ یې شوی که نه. څرنګه فارمیټینګ یې شوی دا رینج ما سلیکټ کړلو. زرالن کنټرول 1 مو وولو. چې کنټرول 1 مو وولو دوزه کې تاسو کتای شو په کسټم کې مونږ دلته څه لیکلی 4 پرې وای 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 لیکلی. نو دا ډیټ کمپلیټ دی خو مونږ ته ډسپلی کېږي صرف څه دا ډیټ. نو په داسې کیس کې مونږ ته په بعضې ټینګ کې یا منث ریکوایرډ وي یا ډیز ریکوایرډ وي د دغه ډیټ نه، یا مونږ ته ایر ریکوایرډ وي. ځکه چې په هغه باندې بیا مونږ کنډیشنل کاونټینګ کوو. نو اوس دا مثال ما تاسو له ایر کړو. نو دا مونږ څه کوو؟ دغه لپاره فارموله اپلای کوو. کومه فارموله اپلای کوو؟ دلته به زه تاسو ته وښیم. دلته زه راغلم دا کوم چې مونږ ته ایر ښکاري په دغه ایر کې ایر راواخله او دلته یې ولیکه. انټر مو کړلو. دلته یې څه کړو 2025 ښکاري دواړه یو قسم. خو که زه دلته سیل کړم نو دا ما ته په دغه سیل کې چې کومه ډیټه ده په دغه کې ایر وښیي. او که دلته زه کلیک کړم دلته ما سره کمپلیټ ډیټ وښیي. دلته به زه راشم په دغه ځای کې به زه څه ولیکم؟ په دغه ځای کې به ولیکم چې منث. دا مې دا ډیټ ویر کړلو چې په دغه ډیټ کې کوم منث دی. مونږ ته خو پکې ښکاري نه خو منث پکې شته ځکه چې مونږ په فارمیټینګ هایډ کړی. انټر مو کړلو. دلته اوس وکړو دا 10 مونږ سره ښکاري که نه. دا مونږ سره منث دی. دلته به راشم په دغه ځای کې به زه ولیکم چې ډے او په ډے کې به څه ویر کړم؟ دا ډے به ویر کړم. انټر مو کړلو. نو که دلته مونږ وکړو 10 11 اصل کې مونږ سره په دغه فارمیټینګ کې د څه شي دپاره وي؟ د ډیز دپاره وي. پهله مونږ سره د منث دپاره وي، لاست د ایر دپاره وي. نو دلته تاسو کتای شئ مونږ سره د 3 وړم راغلل. زه اوس په شي باندې په دا فارموله چې کومه مونږ اپلای کړې د لاست سیله پورې په کاپي کېدو باندې داسې ما څه وکړلو چې کاپي مو کړله چې په کوم ځای کې ما سره کوم ایر دی هغه ایر یې راوښکو چې څومره منث یې راوښکو. او چې کوم یې مونږ سره وریځې وي نو دا یې مونږ سره د ایر د منث او د ډے فارموله په ترو باندې مونږ څه وکړلو د یو ډیټ نه چې اپ فارمیټډ کې مونږ ته صرف ایر ښکاري یغه مونږ دا کلکولیټ کړلو. دا ورته کلیر شولو. به بند کو.